Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بخیر راغلی د ویژن انګلیش لانګویج ان کمپیوټر اکیډمي له خوا نه چې کوم کورس سٹارټ شوی د اکټیو 1 آیټم 8 دی اس او دا بره چې کومه کامه ده د دې څه مطلب دی دې ته وایي اپاستروفي مونږ ته څه شی ښیي ملکیت انرشیف چې دا د چا ورور دی د چا پلار دی د چا زوی دی هغه د سینګولر نیم سره چې کوم استعمالیږي هغه خبره موږ کوو. Look at page 17 again. Number 1 اولم په پښتو کې پویوم اپاستروفي کله چې د لکه عمرز زه پښتو کې د څنګه وایم چې دا زما ورور دی. This is my brother. او که زه وایم چې دا د احمد ورور دی نو بیا زه څنګه وایم؟ یا زه وایم چې دا د احمد ګاډی دی یا زه وایم چې دا د احمد موبایل دی دا د علي ورور دی دا د علي ټیچر دی دا د علي پلار دی دا د علي ملګری دی. دا خبره به زه په انګلیش کې څنګه کوم چې یو کس یادوم جینۍ وي یا هلک وي او د هغه ملکیت یادوم د هغه انرشیپ یادوم پوزیشن یادوم چې فار ایگزامپل دا د هغه ورور دی دا د هغه ګاډی دی دا د هغه سکول دی دا د هغه کور دی. دا خبرې به زه څنګه کوم په انګلیش کې which look at page 17 again point and say 17 نمبر page چې کوم دا خبره وه دا وایي دته وګورئ او دوباره بیا ولولئ څنګه دې کې موږ سره اوس وایي this is عمرز وګوره عمر لګېدلی کامه لګېدلی ورپسې اس لګېدلی نو څه شی موږ this is عمرز sister دا د عمر خور ده this is عمرز sister دا د عمر خور ده this is عمرز father دا د عمر پلار دی this is عمرز mother دا د عمر مور ده this is عظما's brother دا د عظما ورور دی this is عظما's father دا د عظما پلار دی this is عظما's mother دا د عظما مور ده د عظما مور دا د عظما پلار دی د عظما ورور دی د عمر مور دا د عمر پلار دی د عمر خور ده. Read aloud. TRDR. Tree. Truck. کله چې TR یا DR باندې ورډ سٹارټ شي نو اصل کې هغه مونږ سره د چ اواز ورکوي داسې به مونږ وایو چې چري او داسې به مونږ وایو چې ټري ټري truck trade dress driver bus driver tree مطلب دی ونه truck ته ویل کېږي موږ پښتو کې هم truck وایو train ریل ګاډی چې کوم وي dress د جینۍ کمیس driver دراز کمیزونه کې چې وي یا پالمارو کې وي bus driver د بس ډرایور. نن سبق ډیر زیات اهم کوشش وکړئ چې ځان هم پې مست خامخا پوه کړي خپل ماشومان هم که چېرته تاسو هم پوه شوي او ماشومان اټس بیټر که نه وئ پوه شوي دا ویډیو دوباره وګورئ ملټیپل ټایم 2-3 ځله وګورئ خپل ځانونه هم پې پوه کړئ او خپل ماشومان پې هم پوه کړئ د ښه پوهېدو لپاره چې موږ به انګلیش څنګه زده کوو ځکه نن سبا ورځو کې انګلیش ډېر زیات اهم دی چې خامخا یې موږ زده کوو کم نه کم ایټلیست چې څه ناڅه انګلیش زموږ زده وي. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره خامخا سبسکرایب کړئ او بیل چې کوم آیکن دی کوم بټن هغه باندې خامخا کلیک کړئ زموږ هره ویډیو تاسو ته ډایرکټ در رسیږي. بل دا چې خپلو ملګرو ته هم زموږ د چینل لینک سینډ کړئ کوم ملګري غواړي خپلو ماشومانو ته انګلیش زده کړي نو کولی شي زموږ د چینل نه فایده واخلي او یو څه زده کړي پخپله هم او د خپلو ماشومانو ته هم. د نیکسټ لیکچر لپاره السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتہ. الله پاک